بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قيامت راتلو علامات نخيو نخاني بياني دي آغا علامات چی آغا دلالت کی پا قرب قیامت باندی داغی بیان روانو، خصوصا دا آغا علاماتو چی آغا وڑا علامات تی آغا خکار شوی دی. آخرنی بیان کی یو سو علامات بیان شیو، یو دا چی بدگا ونڈی توب دای تفصیل بخبل زکی شیو، او دا بیان شیو چی فحش و فحشی با عام شی و فحش خبری، او دریم تجارت با عام شی تردی چی زنانبم پا تجارت کی شرکت کی، دا شندہ نخ چی دا دروغ و گوائن بڑیری شی او حق گوائی بخلق پتھئی، او بیدان خزی کرشے ہو چھے پریشوت ورکولو سر با غٹ منصبون خلق تر لاسکی، او دا حکومتون سر چکم خاص خلق گرزی دا گوی چوکی داران سیکورٹی والا آگا بڈیر شی، او دا نخزی کرشے ہو چھے او سڑے با امام کئی صرف دید پر با امام کئی چی آوازی خیسته دی، او دیتا بسوک نگوری چی دا سڑه پا دین بندی پویگی او کنه. دا علامات ذکر شیو سره دا تفصیل پا خپل مقام کی، دا غین بعد باقی علامات غب بیانو بی اذن الله سبحانه و تعالی. اللہ سبحانه و تعالی دی ما لدى حق ويلو توفيق راكي، او بيدي منك طولو تا اللّا دي منك لبيا باغيباني دا عمل كولو توفيق راكي. يو نخه دا قيامت دا ذكر شوي دا وحديثونو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم كي چي دا جمعتونو نبا لاری جوڑی شی خلق با پی تیری گی را تیری گی و منز با پکی نکی. پا دیبانی دلیل امام طبرانی رحمه اللہ یو حدیث روڑے دا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علامات ذکر کردی من اقتراب الساعہ. یو نخه بکی دا ذکر کرده چی سپومی با دی یوی ورزی و اخکاری با دو ورزو، داو بخپل ذکری تفصیل لازی. یو نخه دا ذکر کرده و ان تتخذ المساجد و طرقا، او دا جمعتونو نبلاری جوریش، و ان یظهر موت الفجأة، او اچانک مرگون با عام شی. پا دیزی که دا چانک مرگونه و دا سپومی دا مسئله دا و بخپل زکی رازی دا زن لیو نخه غرزی خبره و مقصدی پا دی حدیث که آقا داوه چه و ان تتخذ المساجد و طرقا دا جمعتونو نبلاری جوریش. یو بل حدیث امام طبرانی امام ابن خزیمه و امام بیحقی رحمهم الله روله دا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من اشرات الساعہ دا قیامت بنخو کی یون خدادا ان یمر الرجل فی المسجد لا يصلي فیه رکعتین، چیو سڑے با پا جمعات بندی تیری گی و دو رکعت موز با پا کینکی سر با پی تیرش.
او دا زمان پا زمانه که دا نخخ کاری شوی دا خوازه ها چی جمعتونو نلاری جولی شوی دیسی لکه بعضو جمعتونو که مکتبی جولی شوی دی دا کتابونو دا پاره نور دا سی دینی پروگرامونو پکی جول شوی دی نو دا خلق دی جمعت اوزی دا جمعت نوزی او رانه نوزی خمونس پکی دورکاتا نکی عام جمعتونو که نن سبایی داری جولی شوی دی مکتبی پکی جولی شوی دی ناغا بس چی سوک داغا مکتبی لرازی یا داغا اداری لرازی جمعت تر ننوزی و بیازی او داغشان جمعتونو نلاری جولی شوی دی بدی چی نن سبا ولیادو بالله جمعتونم دا سیاحت تا پارا جولی شوی دی ناغی دا پارا دا کم خلق چی چکرو لرازی راشی نو داغا جمعتونو گوری تصویران پکی و باسی لکه زمان پا ملکی دیسی جمعتون اشتی بایی که یو جمعت فیصل مسجد دی پا اسلام آباد کی غد جمعت تی علت خلق چکرو لمرازی زنانا نارینا اولت تسویرانو باسی پا ترکیه کی دیسی دیر جمعتون دی چه خلق و لسیل لرازی دغشان نور مسلمانانو ملکونو کیمشتی او دا حرام و نروا کرده جمعتونا داد اللہ سبحانه و تعالی دا عبادت کورونی داد سیل سپارتو زینه نی چی تا بدل ترازی او بیزرانو رسرمی او لباسیم آغا لباس با چولی چه غب دا شریط خلافی او باید شریط خلاف کارون انو حالتا با باید تسوران و مباسی دادری جمعت بی قدری دا بلکه داخل اپری دا مسلمانان خود دن نزیر زیدی کار دا پارا نو بازو ملکونو که جمعتونو تا یهود و نصاران دن نزیر سیل دا پارا دا انگریزانو دا او دا کافرانو دا لکان و جنکی و کیمریزان سر رغستی و جمعتونو تزی دلیل پاره چه منگل ته تصویرانو بس او منگا بیا خلکو تو خیو چی دیسی و جمعتو دا آغا خبر ده چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تا اشاره کرده چه دا جمعتونو نبسه سوڑشی جمعتونو نبلاری جوڑش خلق با پی تیری گی را تیری گی ہو مونز با پکی نکی یو حدیث کی دیسی مرازی امام طبرانی رحمه اللہ روڑے دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تتخذ المساجد طرقا جمعتن لاری مجھوڑا ہوئی چیتا سو بسیب تیرے گی را تیرے گی الا لی ذکرن او صلاة جمعت کی خویاد اللہ ذکر کی گئی یا بگی منز کی دید پر خونی چی لاری تی جوڑی که اخبر کارون بکوا او بے پکی مونز مکاو آنو دے او نخشوا کما دے جمعتونو نبلاری جوڑیش او دا آغا نخو کی دا چی دا پا وڑو نخو کی دا او خکار شوی دا دا آغی نباد بل نخا چی آغی تا پا حدیثونو کی اشاره کردی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا قرآن ویلو کی تکلف کول او دا حد نتیروتا حدیث کی رازی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے دا امام ابو داود رحمه اللہ روڑے دا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما روایت تے وخرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونحن نقرأ القرآن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رووتو منگا جمعات کی ناسو قرآن اموی وفینا العجمی والاعرابی پا منگی عجم مناسو عجم آغا چی دا غوی جبا عربی نی او پا منگی باندچیان مناسو دا عام خلق مناسو فاستمعانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وکیخو
بيوي چه اقرأو فكل حسن الولي دا قرآن هر يو بخطر قلقياله وسيأتي قوم يقيمونه كما يقام القدح او ديسي وخبرايشي چه ديسي قومون برا پیدايشي چه غيب دا قرآن داسی برابر وی داسی برابر لکه سنگ چی دا غش نیغی درشان با دا غوی دا تلاوت نیغی قدح پاربای که دا غشی تولی کی مشکل پاگو که دادی چی یتعجلونه ولا یتعجلونه تعدی با کئی پا دی قرآن بندی با دنیا غواری و آخرت بنا غواری بل روایت بوئے و بیابا دی مسئلی تفصیل کو پا بل روایت کی رزیم ام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑے دے اقرأو القرآن دا قرآن دیر وائے وابتغو به اللہ عز و جل او پا دی قرآن بلی دا اللہ رزا لٹوئی دا اللہ رزا غواری من قبل ان یأتی قوم مخکر دین جلیسی قومون برایشی یقیمونه اقامت القدح دیسی نیغ تلاوت بکی دیسی برابر تلاوت بکی دم را کوشش ببکی کی لکه سنگ چی دا غش نیغی درشان بدوی تلاوتی مشکل داره چی یتعجلونه ولا یتعجلونه تادی با کئی نو پا دی قرآن بانی با دنیا غواری آخرت تا بے سوچ نئی بل حدیث تا امام احمد بن حنبل امام ابو داود رحمهم اللہ رولے دا سهل بن سعد السعیدی رضی اللہ عنہ وی خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوما ونحن نقتری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر روت و منگا جماعت کی ناسو قرآن اموی فقال الحمد لله شكر ويستد الله بيويتش كتاب الله واحد دالله كتابهم دا يو كتاب دا كم كتاب سرده وفيكم الأحمر وفيكم الأبيض وفيكم الأسود بتاسو كي تورو مشتي سورو مشتي وسبينو مشتي يعني قدور اقرأوه اقرأوه قبل أن يقرأه أقوام يقيمونه كما يقوم السهم القرآن تلاوت دير زياد كوي مخي الذين جديسي قومون براشي داسي تلاوت بكي وديسي ببرابري لك سنجي دا غش برابري أجر بدنيا كي غواري آخرت بنا غواري دیکھ دا نخ ذکر شوا چی دا قرآن پا تلاوتونو بانی با خلق سگواری دنیا گواری آخرت بنا گواری او دیسی با دا قرآن سیدکی دیسی تجوید بیوی دیسی لکا سنگ چی دا غش سیدکی دکشن بدل تلاوتی مبالغم پا دیکی ندر پکار پا دیکی تشددم ندر پکار لکن ان سبا دی قاریانو اکثر او پکی مبالغه شروع کرده ده قرآن پا تلاوت که و پا تجوید کی سیده چی قرآن کل تلاوت که نو کوشش بده که چی هر حرف دا آغا زین رو باسی کمزه چی دا غید رویستو ده کمزی کی مدی کمزی کی غنی تجوید دا حکام و خیال وسط بھائی کی غلو کول دا ناروا دی لیکن ننسا با دا تلاوتون و دا مشقون چی شروع شوی او دا سرون بڑقی او دا دا محفلون کی چلا کم تلاوتون کی گی اکثر دا میسر دا قاریان تا سوینی دو چی دے محفلونو ترا وقتی کی گی نو پا دیو تا پیسی ملاوی ایسی خونه رازی دے یو ملک نبل ملک تزیو بل نبل تزیو او دا مخ بے سور کڑے یو رگو نبے دا مریرہ پڑسی دلی یو
امام ابن القيم رحمه الله يتبعي لك ولتي كي لقيا دي دا تلاوتنا دا مشقونا فدي طريقة بندي دا غلو دا كتازو خيال كرده لأسونا بدي سيجدي وأن تسي شيء تجولك قرآن وايا بتجويد سروا خيستي تلاوتك وسي سلي دا قرآن تلاوتك حق هذاك بس سيدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا سيدا يسرد وأن هذا قيس رمري وشتي أو كتكي أو ده لاس ديسي كي ده بلو سر ديسي كي ده ديسي كي ده سيدي وداش نيغ تلاوت بكي چه دیسی به سیده کی لکه سن چه سیه سیده غشه سیده فو پا دی قرآن بنی به دنیا واری باز بدی باز استادان ولی منگا اوڑی دلیو ناغو پا دی دمر ماهیری پا دی قرآن کی چه سڑے پا یو ٹکی کی پوزی لراولی ما دی مصر دیو قاری سره یو وقت که علم القرآت دا ویلا وقراتونه چی دی نو صرف پا دیر تکی که منگا دو حلقی لگولی براءتم من الله چی ما بشورو کو براءتم من الله وینا براء براء دو حلقی صرف پا دیر تکی که لگی دلی براء کی ویدا بابا نای براء سيدي دا خائلم دا بقرآن كي مهارت تي غلوب كي ندا بكار كان سوري لمن دا بس دقية مقصد دا قرآن با مقصد با نبوي جي دي لكوزي وسلام اللي جي دا قرآن دا حروف بسم سيدا كي وزينوا بالقسطاس المستقيم خوخ كل قرآن بوي طول التوجه دي ترى جدا قاف بسنگ دا كي دا طا بسنگ دا كي سين بسنگ دا كي طول التوجه دي ترى و پا دي نده پوچه دي مطلب سده وزينو بالقصطاس المستقيم اغا اصل مقصد دا قرآن اغا تسي شو اغا تي پاتي شو سوك بزا ما دا خبرنو گوره دا فايدة ناخلی چي سو دا ويم چي دا قرآن تجويد نشتی و نارواد نا خبرتو گوره سوچ گوره سنو ده و بزا ما خبر غلط واوري زمان مطلب داده چه قرآن با تجوید سروه دا خود قرآن حق ده ورتل القرآن ترتیل دا خود اللہ ویلی چه قرآن با ترتیل سروه پارامی وی ودریگی پکی خود دیزی که دا غلوک وال بیاد اغا حد نتیر وطه دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تا قرآن خولے دا اگو بی اخپلو شاگردانو تا اگو بی اخپلو تا دیسی سلسلی را روانا خود دا غلو او دا قسم قراتونا اگوی ندی کری نو دین زن ساتل بکار تی اصل مقصدی خبر گروو یتعجلونه ولا یتعجلونه دا مشقونه و دا زور بے لگا ولی او مقصد پسی دنیا غاستی دا دید پارا بتلاوت نکی جا آخرت پی غواری اکثر گره دا قاریان که دی سبال پا دی مسئلہ بانیم سوکر دوی که پا ما باندی اکثر دا قاریان پا دی اکثر دا قاریان چی دی پا دی غلو کی واقعشی او دا دوی خپلی عقیدی چی دا غی خرابی دیسے قاریان پا که منگ دیر لی دیلی چه عقیده گره وده تصوف عقیده ده اللہ نپی جنی پیغمبر نپی جنی و بس پتک مشکونو که بلی گئی نو قرآن ازده که تجوید سره ازده که و اهم مقصد خبر مقصدی ده چه غلوب پا کی مکو پا تلاوت کی پا تجوید کی او ده شان کوشش ده که چه تا پا دی پوشی چه پا دی قرآن کی دن نسدی مقصدی خبر ده ده تا پوشی او زکر دا علماء کرام کم چی دیسو علماء تیر شوی دی پا عصر حاضر که او پا دیننی دور که غرد علماء دا اگوی تلاوتونی چور دیر ساده تلاوتونی بے کول
لك فضيلة الشيخ العلامة الإمام عبد العزيز بن باز رحمه الله داغ تلاوت سيرش كي بدي نت واني اسم ساده تلاوت كي الشيخ الفقيه محمد بن صالح العثيمين رحمه الله ساده تلاوت بيكو الشيخ العلامة المجدد المحدث الألباني رحمه الله أغي تلاوتهم تجويد حروف وحقوق بيدك ولكو قلوب أغوي بتلاوت كي نكوالا ورسيدي بدي مرسلة قري وده كما نخشو تكلف بكي بقراتك بقراتك التكلف ندي بكار باز بداش التكلف كي ده بدي عجبه كدادت لكوت الحمد لله رب العالمين او كلتش اللي دير تكلف كو بياغي خوني مختمش الحمد لله رب العالمين بغير تكلف نوي الحمد لله رب العالمين ندي بسوي الحمد لله رب العالمين السبب تلقي جدي يهو عجميدي ودهم أسي غلوكي لجيدي الحمد للعالم إياك نعبد وإياك نستعين لكو غلطة غلود إياك نعبد وإياك نستعين أو كلا يجب غلونك إن القرآن ودير مزداري كلا يجب غلونا وكلا يجب غلوك ولا نبي أبا بكي أخون أغتي وركشي وغا مقصدي خبر الإنسان نيريشي وغا تدبر بقرآن كي وسوچ وفكر كول دري من أخي بدي درس كي أچانك مرغونا بعامش أچانك مرغونا بسيشي عام بش دا أنس بن مالك رضي الله عنه حديثتي إمام طبراني رحمه الله رأوله پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا قيامت علامات ذكر كريدي من اقتراب الساعة ودا قيامت نجد كيدو علامات يوابا كده ذكر كريدي وأن يظهر موت الفجأة يا موت الفجاءة أچانك مرقونا بعامش أچانك مرق ستوي چو انسان روغ رمٹی او بخپل یو کار کیلی گئیو یا دخپل ملگری سر خبری کوا چانک رولی گئیو بس ایک دم دزلا اٹیک پرش یو مرش دا چانک مرگ دیدلا سی چی ایک دم دزلا دا دڑکن دا ودری گی خدا مرگ سنوے ندے چی پوخا دا نو پوخام دا چانک مرگو نو خود دی حدیث مقصد دا دے چی پا دی زمانے کی با دیر شی قیامت تنیج دے اتا چی خبری گی بس دا باوری چی بی پلانی زی که اچانک مرشو پلانی زی که سڑے رولے دو مرشو پلانی زی که ولارو مرشو ادشو مرشو طول اچانک مرگو نے دی اور نن سبا خوچ اوری اچانک مرگ دی نو دا قیامت اگا نخد چی رخ کاری شوی دے بی سوال دلتا دا دے اچانک مرگ خم مرگ دے کا بد مرگ دے شر دے کا خیر دے تب سو ہے اس تا جواب صحیح دے سے بارک اللہ فیک انسان انسان پوری خبر ہے یہ روایت کی دیسی رضی امام ابن ابی شیب رحمہ اللہ روڑے عبداللہ ابن مسعود و عائشہ رضی اللہ عنہما چی دا چانک مرک چی دے اسف علی الفاجر و راحت للمؤمن فاجر و فاسق دا پار عذاب دے او دا مؤمن دا پار راحت و سکون دے راحت و سکون دا مؤمن دا پار آغا مؤمن چی زندگی دا اللہ سبحانه وتعالی دا احکام و مطابق تیرکڑی
او د الله سبحانه وتعالى د شریعت پابند پاتې شوی هغه باندې اچانک مرګ راغی نو الله د مرګ دغه سختینه وساتو او دغه تکلیف نه الله وساتو نو د دې لپاره دا یو قسمه څه شو راحت شو بل مجرم فاسق فاجر ایک دم اللہ رونیو مرگی پی راوستو نو دتا موقع ملاو نشو دا کلمی دا ویلو دا توبی دا ویستو بلکل وطا موقع ملاو نشو زکر اسف اسف مطبول ہے چی انہ اللہ وطا پا غزب و پا غسکی زکر ایک دم اللہ رونی سی دانا گوڑی اللہ چی دا کلموی یا دا توبو باسی بس ایک دم اللہ رونی سی او دا یہ ری خبر ہے لیکن چی منگتا دا خبرو حالاتو دا خیر خاتمی پتنیشتی و دام پرا دا پتنیشتی با خیر کی بزمونگا اعمال سنگئی او انما العبرتو بالخواتیم اعتبار آخرینی عمل لرده اعتبار کم عمل لرده آخرینی عمل لرده او پا دی چرت خوشحال نیشی چی زوز دی سیما زکا سلف صالحینو دی خبری دا غوی ملا ما تکڑو چیز مو آخر خاتمہ بگوری سنگئی امام حسن بصری رحمه اللہ امامو پا دین کی اب پا جڑاشو ملگرو تیولی جاڑی ویریگم جیسی نیچے اللہ را دا ایمانو آن اخلی آخر خاتمہ بگوری سنگئی منگ چیتا دی دا سوچنے دیکھڑا چیز مو اس تا آخر خاتمہ بسنگئی چیتا پا نیک عمالو کی با مسروپ امروبا که دنیا پا مزدوری که با مندی و عمرو با کچه تا پیو گناه که باختی عمرو با آخیر خاتمی دا سوچ دا زن سر پیدا که گوره دا آخیر خاتمی سوچ و فکر دا آخیر خاتمی پا بارکی دا غیر پار محنت و کوشش چستا آخیر خاتمی پا ایمان ش ما پا دی بندی یو بیانون کرده دا غزن لپیدا که آخر خاتمہ پا ایمان سرا پا دی عنوان بنی زمانی وہ بیان دے او دیر اسباب منگ ذکر کردی دی دیر کارون منگ ذکر کردی دی کہ پاگی بندی دی عملو کنو اللہ بدل آخر خاتمہ پا ایمان سرا کی پا ایکی باز دادی چی انسان ہمیشہ دینی مجالس سر زن تڑلے ہو ساتھی دیکھے چی کلے سڑے ہمیشہ دینی مجالس کینی نمرک بولا مرگ بولن پایی کی رایش لکه دا پرون ما تیو کس میسیج رو لیگو پاکستان کی دے پنجاب طرف تا چه تیو موزنو او دا سو کالو نا موزنو دیرش کالو نا زیاد شیو با جماعت کی موزنو او پرون که بروز اگا وفات شو مر شو ازانی وی او چکر دیس رو رسیدو اشہدو ان لا الہ الا اللہ و دغزی کی آواز بند شو چی خلق رویتو کورون نجسی چلو شو دا آواز بند شو ازان منز کی بند شو چی رالو ناغمال پروتو ساتی وطیو کل چی انسان دینی مجالی سو سر تعلق ساتی نو پا دبندی دا مرگو مکسر پا دقا دینی مجالی سو کی رازی او چکر دی دنیاوی مجالیسو کی دیر وقت تیرو بس پایی که بمری پا مزدرو پسی و پا دنیا پسی دی سم من دوالش پا ورز دیو کڑو پایی که بمری گناون دی کول دیر پایی که بمری تکشن دی کتا دا والی چا خیر خاتمه دی پا ایمان شی نو بیا دعاگان دیر والا او پا مخا اللہ سبحانه وتعالی دا سوال کهو چی اللہ زمان خیر خاتمه قپا ایمان کی او ما تا دا مرگ پا وقت کی کلمه دا لا الہ الا اللہ نصیب کی پا مخا دا پا دعا کی وائی پا سجده کی پا تاجودو کی پا عامو دعا گانو کی تکی چی دی تا اللہ نگوری چی وست سنگے بلکہ حساب برسر پا دی کی چی پا سبان دی مر شوئی او دیسی دیر دی چی آگا یہ وقت کی خو پا خیری وقت کی اتفاق جر فاسق جوڑ شو یا ولی عزو باللہ بازو پا کی دین پر خو دے رہے اللہ دے دوں پا حال بانے رحم کی اور اللہ دے منگ دے مرگ پوری پا دی دین بانے قائم و دائم لے رہی
کٹا مسئلہ کٹا فیصلہ گدہ دا چی تب پس حال کی مری دا دیر دا سوچ خبر دا مسلمان بئی نبئی موحد بئی نبئی پا گناہ کی بلی گئی کپنی کئی کی بلی گئی پتنیشی چی سحال کی عمر گرازی اللہ دی زمانگا طول آخر خاتمی پا ایمان کی اللہ دی منگل مرک پاوخ کی راولی چی منگا اللہ زمانگ نرازی دا کم نخشو اچانک مرگونا با عامش دا دین بعد بلی نخا و دا دیر فائده من زکر چه دا دیر خلقو پیو عمل بانده برد کی یو نخ دادا دا قیامت نجده که دو چه خلق با ویختولا او گیرولا تور رنگ ورکی خلق با ویختولا او گیرولا تور رنگ ورکی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یکون قوم یخضبون فی آخر الزمان بالسواد پا آخر الزمان کی وجہ سے قومون پیداشی چاگوی با ویختولا کم رنگ ورکی تور رنگ بورکی که حواسی للحمام لکه سنگ چی دی دی کوترو دا ججوری توری دغشان با دوی رنگونا ورکلی لا یریحون رائحت الجنة جنت تدن تلخو پریدا پا دوی بانی با دا جنت خوشبو نلگی دا حدیث امام احمد امام ابو داود امام نسائی رحمه اللہ دی طولو راوڑای دا خو یو مسئلہ دا چی دیسی با کی گی پا آخر زمانہ کیا با دیل رازو چی دی کولو سا حکم دی لازم نرے چی یو کار با پا آخر زمانہ کی گی یا کار با سی اب حرامی دا خو لازم ندے کنا کل دیسی منگ سر باز نخی تیری شو چی یو کار حلال لے جائز دے خو پا آخر زمانہ کی بسی شی دیر بشی لکہ مخ کی منگ سر تیری شوی درس کی علامہ تیرے شو چی تجارت با عام شی تجارت سا حرام خونے دے اللہ دا چی تجارت حرامو کی بیا حرام دے دیزنی دا واضح شو چی اولنی مسئلہ دا واضح شو چی قیامت نجدی با دا مسئلہ عامش دا مسئلہ مخیم و پوخام و دی گیرو دی ویختولا دا سر دی ویختولا تور رنگ ورکول دا پوخان دا مسئلہ و خو مقصد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث دادی چی آخر زمانے کی بسی شی عام بش سبحان اللہ دا وحی دا گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا زن خبری نکی نو پا دی آخر زمانہ کی یو دا بیماری مراوطی دا نن سبا داشتی چی ویخت زرس بینی گی نو چی ویخت زرس بینی گی نالتا رنگم دیر ورکڑا کی گی وز دی مسئلی لرازو اولنی خبر خود دا ساتی چی دا تور ویخت رنگ بدلول دا نزی روح تور ویخت چی دی که دا گیری دی که دا سر دی که دا زنانه دی و که ناری ندی خود دیل برن نور که ای داو دا اللہ مخلوق بدلول دی بنیادی مسئله داشو نو کم ویختول چی رنگ ورکول جائز دی آگا آگا سپین ویخت دی ان الیهود والنصار لا يسبغون فخالفون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کیلو پس ای بخاری کی دا حدیث دی چی یهود و نصارا سپین و اختول رنگ نور کئی تاسو ورکوئی یو حدیث کی رجی حمیرو او صفیرو دا گیری دا سر دا یو اختا زیڑی کئی سرے کئی رنگو لبدل کئی اگر که دا بدلول واجب ندی دا بدلول سی دی واجب ندی خو سنت تی واجب پا دینی زکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا گیره کی او سو ویخت بخبل سپینو او دغشان باز صحابه کرامو با ده سر ویختول و ده گیر ویختول رنگ ورکو و بازو با نو ورکو سپینی ساتریو نو سپینو ویختول رنگ ورکو سنت تی واجب واجب ندی که سڑه سپین پریدیم سیده
پس صحیح مسلم کی دا حدیث دے چکل دا مکہ فتح شوا فتح مکہ پا موقع باندی نو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلار سنو میلی ابو قحافہ وخبر نمی سے دے عثمان او دا ابو بکر صدیق پل نمی سے دے عبداللہ نو دا ابو قحافہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس راگے ملاقات لے ازویرہ وسترسول سموتے منگو بسی تلے او سپنگیرے دم راجز انسانی وی منگو بسی تلے مشرائن و عدب و احترام ننسا وڈی غٹ کمی رہے دے مسئلے دی سپنگیرو پوری دا خلق مزاق کئی ٹوگی کی ویڈیوگانی دو جوڑی زمیری چی رچا مڑشی ناگا دیسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زبا بسی ورغلے وی ازویرہ وست نو دا غیر سر ویختم تک سپینو دا گیر دا ویختم تک سپین نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو غیرو هذا بشی دا سپینوالا پس شی بدل کی دا سپین ویختم پس شی باندیسا کی بدلی کی وجتنیبو السواد ہاں خود تور رنگ نزان لری ساتی سو جل سوک بوجی ذکر کی نوولی پا دی ستا چی زیر رنگو لور کیا دا کی دی شی دا جوابی بارک اللہ فیکو چی دا زیر و دا سور انسان دا اندازه لگولی شی چی ویختی سپین شیوی دا بیولی دا رنگ ور کرده خطورو که اکثر دا اندازه نلیکی اگر کدی که دا علماء و اختلاف شتی چی تور رنگ ورکول جایز دیو کنه خو محققین علماء اگوی دیل ترجیح ورکلی دا لکه شیخ ابن باز رحمه اللہ دا ننسبا وقت شیخ ابن عثیمین شیخ البانی دا طولو دا بوی چی تور رنگ ورکول دا حرام چی سکی دا روایت پسی مسلم که دا وجتنی بو سواد او تور رنگ تی لری ساتی او پا دی سڑے بدو مخکاری گورے کمکاری چی شریعت ناروا کی گیا نا پاکار بانے سڑے سخ کاری بدخ کاری دا تور رنگونے چی ورکڑی دی سی تور خونے کم تور چی اللہ پیدا کڑے ندب دا سی دا برش والی تک تور لاندی سرمنوں تور رکڑی پل انسان کڈیر دا عمر پٹی را پٹی چیز با تور رنگونے ورکم خود دی سرمنی نپتہ لگی دی انسان دا بدن نپتہ لگی دی ویختو نپتہ لگی او بے معمولی چی دی ویخونے سپین چین آگا بے ایسا بلشنخ کہری کمشہ شریعت حرام کیا بدی بدہ ایک دیکھ نقصانات ہم دی ہم دا باز رائشی ہوئی نا نا منگ تور رنگ نورکو منگ تور نکریز ورکو دی بقالو کیوی ملاوی کی تور نکریز دا رنگ حرام دے خبر دے نا چی دا نکریز دا کدا ٹوپ دے کدا سپری دے مسئلہ دا سا دا مسئلہ دے تور رنگ دا کاغا نکریز تور دا کاغا ٹوپ تور دا کاغا سپری دا کا ہر شیر ہاں و دیس رنگ ورکول جائز دی چی تور تنیج دی لکہ حدیث کی کتم بوٹے رہا لے کتم دیسی لکہ تور دلیلی نیچی گوری تور خکاری نیجدی نیچی گوری تک تور نی یہیو سڑے تور رنگ و بل رنگ سکی گڑ وڈ کیو بے ور کی دا جائز تھی خو خالیس تور رنگ نا خالیس تور رنگ نا بزان لرے ساتھی پا دو مقاماتو کی مخوی جنا مسئلہ اختلافی دا پا دو مقاماتو کی و پا دو زینو کی پا دی مسئلہ بانی اتفاق دے پا یوزی کی پا جواز چی تور رنگ ورکول جائز دی دا طول علماء پا اتفاق دا پا یوزی کی حرام دی حرام پا کم زکی دی پا اتفاق دا علماء چی کلا یو زنانے دی دا پارا ورکی چی دوکا پی ورکی چی عمر سخ کاری عمر کم کاری و بے پیوادہ کی دا پا اتفاق دا علماء حرام دی چی دوکا پا کی ورکی کی یا دا باز چی وادہ کی نسو کی زندہ سی شوڑک کی وات
پا پینزم ورزی بیا اگر سپین ویخونه بگره کاریش اخذو تیج دست جا خد دست رو چی ما واده که ده واله که اخو بوده ده اخو گیر سپینه ده سر وقته سپین ده نو دوکه ورکنه خدرشان پا اتفاق ده علمو چی کمزی که جایز دی اگر ده جیهاد پا موقع باندی ولی جیهاد کی جایز دی ہاں چی پا دشمن بانی روح بروا چی دشمن تیتا پتا ہونده که ده سپین گیره ده با کمزور اینا بیسی ده باز پتا نیسی چی بچا بانی روح بروا چی تو رئی ده پی خزه رئی ده یا پی بچی رئی ده تور رنگ نزان لری ساته ہاں بدل کئی رنگ سپین رنگ بدل کئی اس حرج بکنیش بلکہ سنت تی او که شوق دی چی تور تنیج دی دیس رنگون ملاوی گی نن سبا جاگا تور تسی دی بلکل نیج دی لرین تور کاری چی نیج دی ورشی یا نور تشنی بیا پاکی شروعال روزی دا قسم رنگون استعمال اول جایز دی بدی کس حرج نیشت بیا باز ملگری دا سوال کئی چی دا زیر رنگ چی ورکی یا سور ورکی دا بلازم نکریز ورکی کنه دا دوائنی مورکولیش لنن سواجی کمی دوائنی پیشتورونو کی ملاوی نو جواب داری چی رنگ ورکول مقصد دکا تا پا هر شی ورکی لکسات مخیمہ داوی کنجی تو رنگ ناروا دے کاغا نکریز دے که سپری دے که ٹوپ دے که ار شی دا قشان کتا زیر رنگ ورکی سور ورکی کاغا ٹوپی کاغا نکری فائدی و نقصان تا گوره لکه باز دا دوانی چی ملاوی که با دیگه کمکلی سرمن خرابی یا یو سوی اختص پین شوی اغیل چی تور که یا نور و سرسی شی اغی نور و سرم سپین شی تور نو دقی احتیاط پکی کوئی چی بدن تا پکی نقصان ملاو نشی نور که پا هر طریقه سرولا رنگ ورکین و دا سدی جایز دی نو دا سوی منا خشوارا که نه؟ سلورم نخشوا و سشوا خلق با دا سر و اختولا او دا گیر و اختولا تور رنگونا ورکی دا غینا بعد بلا نخا آقا دادا چی قیامت نجدی بسلام صرف پا آقا چا بندی خلق چی چی پی جنی سلام بسرف پا چا چی چی پی جنی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت تے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ امام حاکم روڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین اید ایساء قیامت نمخ کی بوئی دادا کارون کی گی دادا وذکر منہ ایو بگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر کرے تسلیم الخاصة پا خاص خلق بسلام چی پیو حدیث کی دیسے رضی روایت کی وَإِنَّ مِنْ أَشْرَاطِ السَّاعَةِ دا قیامت منخو کیونا خدا دا ان یسلم الرجل علی الرجل یو سڑے با پسڑی باندی سلام چی لا یسلم علیه الا للمعرفہ سلام بولی چی دیکھ جی پی جنی بے بل روایت کی رزی امام طبرانی امام ابن خزیما رحمہم اللہ رولی من اشرات الساع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت علامات ذکر کری او بے پہ کتا اس خبر ذکر کری دے چی وَأَلَّا يُسَلِّمَ الرَّجُلُ إِلَّا عَلَى مَنْ يَعْرِف او یو سڑے با سلام نا چی دل قیامت پا علاماتو کیو علامت ہے چی یو سڑے با سلام نا چی سلام دعا با نکی مگر دا آگا چا سر چی پی جنی سبحان اللہ دا نخو خو احکار شیر کنے دے احکار شیر کورا او دا دلیل لے پا دی باندی چی دی انسانانو منز کی با مین محبت ختم شی مین محبت چی کل کم شی نو بیا با سلام صرف خاص شی پا آغا چا پوری چی سوک پی جنی او خبر خوز دا دینا مخی تلی دا سنگ اچی سوک پی جنی پا غم سلام نا چی دا خو پرید چی سوک پی جنی پا آگا با صرف سلام چی پا پردی بنا چی نا
اگر کم چی پیجنی باغم ہم سلام نا چی اور دا زمان پختنو کی گٹا مسئلہ دا حالانکہ دا شریعت گورا اوامیرو تا گورا و نصوصو تا گورا سم تیزی ورکڑی دے مسئلے لہ حدیث کی رضی متفقن علیہ حدیث تا بسی بخاری سی مسلم کی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما یو کس تا پوسو کدے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا ایو الاسلام خیر کم یو اسلام سدے غرے ناغوتی تطعیم الطعام خوراک ورکول غریب تا یتیم تا مسکین تا ملگرو باندی خوراول وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف غور الإسلام ده سلام باچه پا آغا چا بانده چه تي پیجنی او کتي نپیجنی هر چا با سلام چه دویم دلیل پیدا ده پس صحیح مسلم کی ده حدیث ده ابو هريره رضی اللہ عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وچه لا تدخل الجنة حتی تؤمنو تاسو جنت دا وقت پوری نشین نواتے چی سو پوری تاسو ایمان نیرا وڑے صحیح مؤمنان دن نی جوڑ شیئی کنے دا آگا وقت پوری تاسو جنت نشیت لے وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُوا او دا آگا وقت پوری تاسو نا پورا مؤمنان نشی جوڑے دے او دا آگا وقت پوری تاسو نا پورا مؤمنان نشی جوڑے دے چی ترسو تاسو دیو بل سر محبت نہیں کرے الا ادلكم على شيء اذا فعلتموه تحاببتم تاسو دې شی ورخېمه دې شی عمل دې ورخېمه کپاغه معاملو کو نو دیو بل سره محبت ډیر شي افشو السلام بينكم دا سلام سکی خور کی عام کی افشو عام کی دین دا ثابت شو چې هر وخت کې په مسلمان باندې سلام چول سی دی جائز دی ہر وقت کی او دا طولو نا مصروف وقت چیو سڑے پا کی مصروف ای اگر دا منزو وقت دی او چیو سڑے پا منزو لڑی سلام پا چولشی کنی شی اچولشی بلکہ سنت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منزو کی دا سلام دا جواب ورکولو طریقم بین کردی دی صرف یو حال دی چی سلام با بگینا چی چی کل قضای حاجت تیو سڑے ناسی او دا کمزوری خبر دا دا کمزوری خبر دا چی یو سڑے قرآن تی نازی تو بی سلام نا چی یو سڑے درس کی نازی تو بی سلام نا چی یو سڑے ڈوڑی تی نازی تو بی سلام نا چی دا ایسی خبری ودی سی دلیل نیشتی افشو السلام بینکم سلام عام کی خوری کی نو ما خبر دا کولی چی زمان پختانه با دی که دیر کمزوری تی و دخشان نیغ نیغ ٹیغ ٹیغ بنا تا گوری و السلام علیکم نوائی خبر سلام چول خو سنت تی خو چی بچا دی واچو بے جواب ورکولی سی دی واجیب دی نو دے بدلے بے جواب ندر کے تو تا السلام علیکم پخیر علی پخیر علی دے سلام نا بات کوا دا السلام علیکم جواب دے وعلیکم السلام اگر جواب دا رہے پخیر علی او بدا ضرب دا سی لوڑو جد کی پخیر علی سنگے خی دا سلام دا مسئلی منگا الحمدللہ تفصیلا بین کری نیو مسئلہ دا چی دا سلام جواب ورکول واجب دی او دویم بی ادا پا سلام کی با اشارہ نکے الا چی دا سلام آواز و تنرسی بارک اللہ و فیک لکو سیو سڑے دے کون دے او تو تو السلام علیکم رحمت اللہ اللہ علیہ تو اس اللہ سوچت کی نا پوشو چی دے پا ما بانی سلام چی اسڑے گاڑی کی ناستے اسڑے پوری روڈ پا غاڑا بل طرف تروان دیسی وقت کی جائز دی دین علاوہ زمانگا غبا لکو زناس او دا ملگرے ناست دیسی وقت ہوگی کئی کنے کئی دیسی یو بلتن ایج دی السلام علیکم دی اشاری بنے کئی اصل کی دا لاس پا اشارہ دا گوتی پا اشارہ او دا سلامون دا یہود نصارو کار دے حدیث کی دی نمان راگلے او جائز دا زورت پا وقت کی دی مزمانگا سو قدم کی
لاس بوچت کی دیسی مالت با دی جمعات کی دیلی اکثر دیسی دوکا سنائسی او دوی پا منز کی یوی نابل دی سرمخ کی شریف بلتا دا چلو کی دیسی لیکن منز کی یو کس دی بس دا دا سلامی و اهم مسئلہ دی جسم خلق تنیلی خبر او دا مسلمان حق تی دا سلام جواب برکو سی بخاری سی مسلم کی دا حدیث دا بحرر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حق المسلم علی المسلم خمسون دا مسلمان با مسلمان با ایسو حق دی پینزا سوک برا تشمار کی رد السلام دا سلام جواب رکو چی اپرنجیو کی نو اگر جواب بکی و تشمیت العاطس چی دعوتی درکو و اجابت الدعوة بقبلے چی بیمار شو نتپوس دو عیادت المریض واتباع الجنائز بارك الله فيك ونفع الله بك الإسلام والمسلمين تب إنزا حق دي قرن يوي بكي ذكر كو چه ده سلام جواب ورکول ده مسلمان حق ته يو حدیث كي دام رازي امام بخاري رحمه الله بعلى عدب المفرد كي ده روايات روڑه أنس بن مالك رضي الله عنه حدیث ته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان السلام اسم من اسماء اللہ تعالی دا سلام چیرے دا اللہ پا نمونو کی یو نم دے وضع یا وضع فی الارض چا اللہ دے زمکی ترہ کز کرے دے فافشو السلام بینکم نو دا سلام خور کئی دی بلی نیکیانی دا غیو کس را گئے السلام علیکم وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوی وی لس بی اغبال لگے السلام علیکم ورحمت اللہ وی سو شل بياغ دريم راغ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيغمبر صلى الله عليه وسلم دير شكور دير شني كاني بملاوي من محبت وسلم ديري أو أجر بديري دي قيامت يو على مدى دا جي سلام بس شي سلام بس صرف آغ خلقو تخلق كي جي بيجني بل كمان خوي جي خبر دا غينا مخ كي تالي دا بس خلق سلام صرف بآغا چا آچي یہ دا سرے اچھے ہی نا سرپ کچھے دے سو کسائنی بس او نور سلام اچھے ہول دا بالکل ننسبہ ناشناہ کہری حالانکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پہ روایت کی دیس رہی چھے کلے منگو پہ سفر بانی روانو او پہ منز کے با ونر آلا گٹھا بر آلا او منگو دے اوبلن جدائشو نو دے ونی نبات دے گٹھ نبات چھے دے اوبل سرو ملوشو بیا بم السلام علیکم رحمت اللہ ہوئے لیکن توز دی جمعات ترانے نہ ہوتی یو ملگری سر یو زیر آئی دی توز دیو بلنے جدا شو دی جمعات نے چیو زیر بیس ہو کے بیلیو بسر السلام ہو کے دی سر محبت دیری او بیچنے لاس ہو سر ملاوے پا دی منیم نیکینی لس نیکینی پہ لاس ملاوالو باندی منیو خبر دی عباداتو نا او نمولیانو سائبانو دی نا خبر کردی دی سر کلی چی انسان دی انسان سر لاس ملاو کی یعنی تجربے ہے کئی چکل چاہ سر اللہ سمیلو کی دیسی نو محبت بدے و سر ڈیری کی نو سو علامی شوی پنانی درس کی پینزا کم کم جمعتونو نبلاری جوڑی شی قرآن ویلو کی با تکلف زیاد شی اچانک مرگونا با عام شی خلق باوی اختولا تور رنگونا ورکی او سلام بس صرف خاصو خلقو بندی کئی چی پیجنی عام بے پچا بندی نکی پدی بانی با اکتفاو کو پدی پینزو بانی بسو کو اکتفاو کو باقی با پرنوان درس کی بینو خوزق وارم ہے طولی سو نخی شوی چوالیس تا تریالیس تکیلو تا بیالیس تکیلی او جدی سے بوئی جو تریالیس بیالیس خواہ کی زکی چی مام اگر ترتیب را نیر شوی او کزی دیسی او کما چی یو کس تدیس ہوئی جی پلانی ہے تدو بیان کا تدو بیان کا تدو سم خیال لے تازو غلی شو خواہ خبر ہے چی خواہ خبر ہے دو نخی بکی تدو بیان کا زا یو با تجارت عام شی تردی چی زنانہ بم تجارت کی ہاں دا دروغ و گوائنی با عامیش بس دا دو نخیش تو ات موسکی را تکری تا دیر یاد دی
وایه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم راتله دنیا ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات د دعا علامیش ها فحاشي بعامشي شراب سكل بعامشي دوداشو اساند ها يا مراده وسني سلمي فتح حراء فتح على كذا حراء او فتح فارس فارس فتح كيدل ها غلام لا وسني بريده ها ده مصر مكه بفتح شيء طاعون بماري راتلا عامة أبايك ومرقونا كي أمن بخورشي ها قتلونا بعامشي دا عمر دا شهدت ها ندا من لنا دي بين كرتا زمون دي سوق دا ها أحمد شاه بد قاوندي توب فحش كارونا بعامشي سود بعامشي دا عثمان رضا شهدت جنگ جمل واقع شو وين زينب مالك پیدا کی دا بذكر شو قتل دا ذكر شو جنگ سفين دا عمار بن ياسر رضا شهدت او مالك جمل کسو ذكر شو پا امت ماني بشريان خلق مسلط شو غریبانان به مالدارش منصب به رشوت اخیسته کیږي مالونه به عام شي ډېر به شي حکومت سره چې کومې سکوټیانې په دروازو چې کوم خلک ولاړ یا به ډېر شي داسې بادشاهان به راشي چې مونځونه به د خپل وخت نه لیټ کوي خطیبان بڑیر شی تا سرم خریلے عمریلے تلے گا خطیبان بڑیر شی منزون بلند شی گناہون بعام شی دروغ دا ذکر شی امام با غرکی پا دی با غرکی چا آوازی خیستی علم تبین نگوری دا مور و پلر بے قدری با عام شی مذہبون و فرقی با دیری شی زنا با عام شی شراب سکل با عام شی بیانون با دیر شی عمل با کم شی نیکان خلق با دا مرگ ارمان کی دا ایمان دا حفاظت تا پارا رشتین گوائین با خلق پتھائی دمال پا کٹھلو کی بدیت نگوری چی حرام دیو کا حلال دی درو گوائی با عام شی سود عام بشی دا منگ ذکر کو بد گاونڈی توب دا ذکر شو ستا کسی گاونڈی بد دی امت پا فرقو کی تقسیم شو آو بلکل دا ذکر شو غالباً ذکر شوی او بارک اللہ فیکم ما بزدہ کتے چھنا ملگری کم درجہ کی انشاءاللہ باقی چھ کم علامات تیا غبا بے پر روان در سنو کی ذکر کھو اللہ سبحانہ وتعالی دے منگ طول پوہ کی پا قرآن و حدیث باندے او انشاءاللہ سباب دے منگ دے سیرت درسی صلح حدیبیہ باقی چھ کم ایسد غبا پورا کھو اللہ سبحانہ وتعالی دے سنگے چھ منگا پا دی مبارک جمعات کی وزاکلیو دوشان دے اللہ منگا اسوک چھ دا بیان گوری اسوکی چھوری اللہ دے منگ طول پا جنت الفردوس کی یوزے کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.